د مالی دی ورکړې د دوه ترویجولو په موخه د مالیاتو اونۍ د یو لړ مراسمو په ترڅ کې ونمانځل سوه. د افغانستان اسلامي دولت د رئیس الوزرا مرستیال مولوي عبدالسلام حنیفي د غونډې په پیل وینا کې وویل چې د نظام په پښو درېدلو او هیوادوالو د هوساینې په موخه د مالیاتو ورکړه لوړ ارزښت لري. نوموړي زیاته کړه: الحمدلله امروز جمعوري مالیات بسیار به شکل شفاف روشن صورت میگیرد. د هر جایی کې از طرف ملت افغانستان، از طرف تجار افغانستان و از طرف هر فرد از ملت افغانستان اگر شکایت صورت بگیرد، با او غور صورت میگیرد، او بررسی میشود. ممکن بعض وقتها یک کمی تاخیر صورت بگیرد، اما حکومت و مسئولین امارت اسلامی افغانستان این را مسئولیت خود میدانند و مسئول هستند که به هر شکایت ملت خود رسیدگی بکنند. روس بیا د مالی وزیر الحاج ملا هدایت الله بدری د غناس په لړ کې وویل چې د یو غښتلي نظام د لګښتونو لپاره بودیجی پلان ترتیبول یو اساسي امر ګڼل کیږي. د یو قوي منظم او مستحکم نظام او حکومت د مصارفو لپاره د بودیجوي پلان جوړول یو اساسي اصل ګڼل کیږي. د اسلامي امارت د بودیجې تمویل او ټول تکیه لومړی پر الله تعالی جل جلاله او په دوهم قدم کې پر ملي داخلي عوایدو چې د افغانستان د غیرتمند او مجاهد ولس په مرسته ترلاسه کیږي. ستاسو هر یوه افغاني مالیه او محصول ورکول د اسلامي نظام د قوت لپاره د باران د یوې قطرې او څاڅکي په ډول دي. کټول ولس په اتفاق، اخلاص او صداقت سره خپل مالیه او محصول تحویل کړي، په نتیجه کې به مو د نظام ملاتړ کړی وي. د افغانستان اقتصاد وزیر مولوي دین محمد حنیف د مالیه ورکړې د اهمیت په تړاو زیاته کړه: مالیات به عنوان شریان حیاتي اقتصادي اهمیت ویژه‌ای برای تأمین منابع مالی مورد نیاز دولت‌ها را دارد. تا جایی که در تعالیم اسلامی هم از آن به عنوان عامل مؤثر برای رونق بخشیدن به کسب کار و تولید و در نهایت تحقق توسعه اقتصادی و رفع فقر یاد شده است. افغانستان د اطلاعات و فرهنگ وزیر خیرالله خیرخواه په دې تړاو خپل خبرو کې وویل: درې کسان دي پکې مالیه ورکوونکي دي، رااخیستونکي دي، مصرفوونکي دي. ورکوونکی باید په دې پوه شي چې دغه زه چې څه ورکوم هغه د دغه کور د جوړولو دپاره ورکوم. په ساد د منځه تللی دي. لکه څوک چې خپل کور جوړوي هغه یا اقتصاد نه قوي کوي، خپلو د بچیانو دپاره نه کوي. همدغه زموږ د ټولو کور دی. سبا به موږ تاسې نه یو، موږ تاسې بچیان به په دې وطن کې اوسیږو. په دې وجه باید ټول دا فکر وکړو چې که یو روپۍ ورکوم، که لس ورکوم، که زر ورکوم، دا زما د بچیانو آینده ده. دا زما د آینده کور، زما د بچیانو دپاره جوړول دي. دا زه بل چا ته نه وکړم، پر بل چا مصرفېږي، او انشاءالله دا به پر غلطه لار باندې هېڅکله ولاړې نه شي. موږ بیا اطمینان ورکوو، هر هغه څوک چې یوه روپۍ نه نیولې، که د طیب نفس ورکي، په خوشحالي یې ورکي، موږ دغه بشارو ته زیر کوو چې انشاءالله دا به د دنیا، د خپل وطن، د ترقۍ، د خپل اولاد د کور جوړولو او په آخرت کې بیا الله ثواب ورکوي. د غونډې په وروستیو کې د عوایدو عمومي رئیس معراج محمد معراج وویل په تیر نظام کې سره له دې چې په میلیاردونو ډالر مرستې وسوې، ملي بودیجه له خپلو کورنیو عوایدو نه تمیلېده، چې اوس د دې نظام بودیجه له کورنیو عوایدو تمیل سوې ده. نو موږ او تاسو تر څو چې موږ او ستاسو ټول ولس د خپله مالیه ورکول د خپله دینی او ایماني وجیبه ونه ګرځوو، نو بیا به خدای نخواسته موږ بیا خلکو ته سترګې نیولې. خو انشاءالله اوس یو اراده موجوده ده، یو عهد موجود دی، یو هم فکری موجوده ده، او د تعهد موجود دی. نو د الله فضل سره موږ خپل ټول ولس ته دغه ډاډ ورکو چې د تاسو د یوې روپۍ د مالیې حساب هر وخت درکولی شو، او تاسو مالیه به ټول په وخت سره په خپل ځای کې مصرفېږي. نو قوي اقتصاد قوي بودیجې ته ضرورت لري. نو د قوي بودیجه به له کومه نه کیږي؟ موږ خو اوس خارجانو خو موږ چې کومې خپلې پیسې درلودلې هغه هم رانه بندې کړې دي، خپل حق موږ ته نه راکوي. نو چې موږ قوي بودیجه غواړو چې اقتصادي پرمختګ وکړو، نو موږ ټول اکتفا باید زمونږ په داخلي عوایدو باندې وسی. داخلي عوایدو نه بغیر زمونږ سره بله لاره نسته ده. دغه یوازنۍ لاره ده چې ټول زمونږ افغان ولس، زمونږ افغان ملت،
زمنگا متحد افغان ورونه دوی چې کله موږ سره یو ځای سي موږ به یو مثال قائم کړو په دنیا کې ان شاء الله د الله په فضل سره او دغه ملک به موږ ان شاء الله په خپل حکومت دی درو د یادونه ورل چې ورته مهال د مالیاتو نه دی هیواد په یوش مې نور ولایتونه کې همون منزل سو